دایوی خور سوال کړی دی چې زمنګ یو خپل د ویاغي پلر مسافری له بهر ملک ته تلو او کله چې هغه مسافری شو نو د دې جنې نیکر او لګیدو د پلر پلر د جنې یو ذکر یو دې سي الکته د نو سي یو ذکر دې سي الکته چې د جنې په مرزي نه و او نیکه دا وی چې د پلار اجازه ته بګیشه ضرورت ته زه دغه پلار چې زه پر راځي ما هغه پر راځي دی پلار ته چې پته ولګي دا هم په دې راځي نو چې څنګه د زما د لور پلاني له ورکړې دی بیا چې کله پلار راغی ډیر وخت بعد نو بیا هغه خبرې ترې وشوه هغه جنۍ هم راضي شوه چې صحیح ده بس چې څه شوي دي هغه شوي دي او پلار هم راضي شو چې څه شوي دي هغه شوي دي خو ډیر وخت بعد سوال اوس دا دی چې دا واده څنګه و دا صحیح و دویم سوال دا دی او دا څومره کلونه چې زموږ په منځ کې تیر شوي دي مخکې له دې نه چې موږ پرې راضي شو د دې به څه حکومي الجواب اولنی خبر دا یاد ساتي چې د نکاح په شروطو کې یو شرط دا دی چې بغیر د دې نه ګوره نکاح نه صحیح کیږي چې ښځه او خاوند راضي هلک او جنۍ به راضي په دې باندې پلار له او د هغه نه علاوه که هر څوک ته ولي مشر هغه له نه دي جایز چې هغه یو جنۍ چې بالغ وي عاقل وي هوښیار وي هغه په زور واده کړي او د هغې دغه ځای دغه کور نه یې خوښ او دا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دغه جنۍ دا پیغله د خپل ځان په باره کې ډېر حقداره ده دې نه به اجازه ته اخیستې کیږي او دغه شان حدیث د خنسا رضی الله عنها د هغې پلار د خنسا پلار رالګېدلی و د خنسا یې واده کړی و او د هغې دغه ځای دغه رشته نه وه خوښه راغله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې په صحیح بخاري کې روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نکاح باطله کړه چې دا پې نه راځي نو کله چې د عقد د بغیر د جنۍ د رضا نه وشي نو دا واده د نکاح صحیح نه ده د نکاح صحیح نه ده دویمه خبره دویم شرط د نکاح دپاره هغه دا دی د جنۍ دپاره چې د ولي اجازت به پکې او یا د ولي وکیل او حدیث کې راځي امام ابو داود راوړی لا نکاح الا بولی د زنانه نکاح نه کیږي مګر د ولي په اجازت سره نو د زنانه په واده کې د زنانه رضام شرط دی او د ولي رضا کېدل هم شرط دی او ولي څوک دی نږدې ولي هغه پلار دی بیا دا نور راځي نو دا نکاح د کومه چې دا خور یادوي دا صحیح نه ده د دوو خبرو د لاسه کوم خبرو د لاسه جنۍ نه ده راځي ولي نه دی راځي نیکه له تره له رور له دوی له نه دي جایز چې د یو جنۍ پلاري او دوی دې راولږي هغه دې واده کوي ولي او موږ تاسې هم پته ده هغه راځي نه د هغه نه به تپوس کي ددې څه مطلب چې موږ ته پته چې هغه راځي نو دا نیکه صحیح نه وه اوس به څه کوي وی چې اوس کم هلک سره چې واده شوی دی جنۍ په هم راضي ده اوس ځکه چې وخت پکې تیر شو او هغې پلار هم راضي دی نو اوس دا دې وکړي چې دا عقد دې بیا نوی کړي د نکاح د عقد دا دې نوی کړي او بیا دې پکې ایجاب او قبول شي د نکاح دې نوی کړي او انشاءالله په دې سره به د دوی دا مسله حل شي دا څو کاله چې تیر شوي د هغې به څه کیږي امید دی چې الله به ورته د هغې بښنه کوي ځکه چې د دوی دا ګمان و چې دا عقد او دا نکاح چې دا څه دی صحیح ده او علم ورسره نه و نو انشاءالله الله به ورته د دې بښنه وکړي او دا کوم بچي چې په دغه وخت کې شوي دي د دوی نسبت به هم دوی ته کیږي.